او دی ژوندی و د نبي علیه السلام په زمانه کې ژوندی و تر اوسه پورې دی ژوندی ده. دی چې کله راوځي 40 ورځې به دی ټوله دنیا راوغواړي. په 40 ورځې کې ټوله دنیا یو ځای ته به دی پاتې نشي، دی به ورځي هر کلي ته به ورځي کالغیث. دی به په داسې شکل باندې وي لکه تیز باران او چې په هغه پسې وري باد هم ورپسې وي، یا لکه تیز ورېسي باد ورپسې وي، یا لکه تیز باران ورېسي باد ورپسې وي. داسې به په دې ځمکې کې راګرځېږي. په 40 ورځې کې ټول مسلمانان به دی راغواړي، یو ځای به نه پرېږدي. داسې د ټول راوغوښتل نو له مدینة المنورې ته چې راغلل دی به مدینې ته نشي وداخلېدلی، ملایکې به پسې واخلي شام ته به لاړ شي. کله چې دی شام ته لاړل الله جل وعلا دې له دې فتنې نه موږ تاسو ټولو ته نجات را نصیب کړي. امین ثم امین. کله چې دی شام ته لاړل نو په شام کې به دی اوس 80,000 لښکر ورسره راواخلي. 80,000 لښکر دا به د یهود به ټول دي د ملګري وي د دجال، او چې چا ایمان ور باندې راوړی دا به ټول د ملګري وي. مهدي علیه السلام پیغمبر علیه السلام وایي چې اوس به دی صفونه برابروي د څه شي لپاره چې د دجال مقابله وکړي. دجال ته خو معلومات څه چې مهدي علیه السلام د ما مقابله نشي کولی. دجال ته خو دا معلومات چې ما هیڅوک نشي وزلی، یوازې څوک به مې وزني مهدي اخر زمان. مهدي اخر زمان. مهدي علیه السلام به په شام کې په یو مسجد کې د سهار د لمانځه لپاره انتظار کوي او مسلمانان به صفونه جوړوي، ورته وایي بس علي ځان تیار کړي. دجال به اوس را روان سي له خپل لښکر سره براسي له باب اللود نه. دا باب اللود په بیت المقدس کې اوس هم یو ځای سته د یهودو یوه اډه ده پکې، د اسرائیلو یوه اډه ده پکې، د یهودو څه شی ده پکې یوه اډه ده پکې 18 میټره یو داغه د پاره یو دروازه جوړه کړې، داغه د حال کې د ځای برابر کړي. دا اوسنی معلومات زموږ یو مفتی صاحب تلو هغه انګلند تلو داغه دا ریپورت راوړی مونږ ته. بالکل دا دجال به په یو داسې شي باندې سور وي چې شکل به د خره وي، د دې به 40 ګزه دا د وږو سور وي. د څه شي 40 د ملا بر به 40 ګزه وي، 40 ګزه به وي. او په دې باندې ما معلومات یو په انټرنیټ کې مې وکړل چې دغه شي باندې اوس اسرائیلو کار شروع کړی د جوړوي. طیاره ده لکه بي پیلوټه طیاره ده، 40 ګزه یو طرف ته وزري دي. دغه وزري د پلانواله به اوس ګوري د خر، یعنی د خر په شکل به جوړوي. تا ګور د ارڅ به د خر د باد په شکل همداسې د زناور شکل به وي، خو اوس هم کار ور باندې شروع ده په دې باندې. خو په دې روایت کې راځي چې دا به د بیولوژ زناور شکل باندې په شی باندې به سور وي او دی به ور باندې ګرځي راګرځي. دا کوم خرسي اوس موږ تاسو مخکې دي دغه زناور خرسي دي دا نه ښیي. نو کله چې دی راسي اوس به دجال د دې لپاره راځي چې مهدي علیه السلام سره مقابله وکړي. اوس دی په دې نه د خبر چې په دې وخت کې اوس دی الله جل وعلا بله یوه لویه د قیامت نښه ښکاره کوي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم راکته کېدل دي، چې هغه عیسی علیه السلام ده. عیسی صلی الله علیه وعلى نبینا وسلم په دې وخت کې به د سهار د لمانځه وخت وي نو غږ به وسي چې عیسی علیه السلام راکوز شو. عیسی علیه السلام د مسجد په یو دغه لوی دغه نه ده د مسجد په سر سي ولاړ وي، میناره. په دې میناره باندې به راکوزي. د ملایکو د یوې ملایکې د 2 ملایکو په وزرو باندې به داسې تکیه کړي وي او له اسمانه به راځي. کله چې دې ځای ته راورسېدل نو غږ به وکړي، په دې مناره باندې چې ودرېدل نو غږ به وکړي چې ماته یو زینه راوړئ چې زه در کوز سمه. نو بیا به دی راکوز سي. نو چې کله راکوز سول د سهار د لمانځه وخت به وي. د سهار د لمانځه وخت کې به مهدي علیه السلام امامت ته مخکې کېږي، خو چې عیسی علیه السلام ته ودرېږي عیسی علیه السلام به ته به ووایي چې ته لمونځ راکړه. عیسی علیه السلام به ورته ووایي چې نه، چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت د فضیلت خصوصیت ده او دا د تا دپاره دا امامت مقرر شوی ده، امامت ته راکړه. عیسی علیه السلام به د مهدي علیه السلام په امامت کې لمونځ ادا کړي. کله چې لمونځ ادا کړل اوس به مهدي علیه السلام ارڅ چاته وسپاري؟ چاته؟ عیسی علیه السلام. عیسی علیه السلام ته وسپارل. عیسی علیه السلام به ورته وایي چې دروازه خلاصه کړي د مسجد. کله چې دروازه خلاصه کړي نو چې وګوري دجال به مخکې ولاړ وي او 1000 یهود و نصارا او شیعه به ورسره ولاړ وي له دجال سره. روافیز به ورسره ولاړ وي. دا اوس روافیز نه دي، دا د اهل بیتو دښمنان. دا به ورسره ولاړ وي له چا سره؟ له دجال سره. دا به ټول د دجال په خوا کې وي. چې کله د دجال خو د مهدي علیه السلام مقابلې ته راغلی ده چې د دجال سترګې ورباندې ولګېدې په عیسی علیه السلام نور به په منډه شي.
په چی شي بسی په منډه بسی منډه بسي. ځکه دجال ته معلومیږي چې د ما وزن کوي امدا کس د عیسی علیه السلام به وخی. الله اکبر. عیسی علیه السلام چې پسې خوسې بسی والله که دې پرېږدم بچی چیرې ځې پسې لاړ بسی بیرته به په بابلود کې دجال پټ سي. بابلود کې نه ده دا اوس په فلسطین کې دغه د اسرائیلو سیل اډه ده پکې په دې کې به پټ سي. کله چې پټ سي عیسی علیه السلام به هلته پسې ورسي ورې به پسې ورسي دجال به په ځان پوهه سي چې نور د ما اخري وخت ده. نبي علیه السلام وایي داسې به ویلې کېږي لکه په اوبو کې چې مالګه ویلې کېږي داسې به ویلې کېږي. عیسی علیه السلام به مقابله ورسره وکړي او دجال به مردار کړي. کله چې دجال مردار سول نو په دې وخت کې به د عیسی علیه السلام حکومت شروع سي. تاسې پوهیږئ عیسی علیه السلام باندې به ټول یهود ایمان راوړي. عیسویان به ایمان ور باندې راوړي. په دنیا کې به هیڅ کافر وجود ونه لري. یوازې مسلمانان اهل سنت والجماعت به وي. څوک به وي؟ اهل سنت والجماعت به یعنی مسلمانان به وي. شیعه به نه وي، رافضیان به نه وي، د اهل بیتو په نامه متعکون کې به نه وي، د اهل بیتو په نامه خمس اخیستون کې به نه وي، د اهل بیتو په نامه ځان وهون کې به نه وي، هندوان به نه وي، مشرکین به نه وي، یهود به نه وي، نصارا به نه وي، مجوس به نه وي. په ټوله دنیا کې به څوک وي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. الله اکبر. الله اکبر. یوازې په قرآن او په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې به عمل کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله، د امام شافعی رحمه الله، د امام مالک رحمه الله. ځکه عیسی علیه السلام خو رسول الله ده، هغه د چا اجتهاد د ضرورت نه لري، هغه رسول الله ده. هغه به په قرآن او په احادیثو د رسول الله عمل کوي علیه الصلاة والسلام. تاسې پوهیږئ دا یو واقعه به درته بیان کړم مختصره داسې نور مم سر خلاص. یو وخت کې جبریل علیه السلام موسی علیه السلام ته وویل چې یو داسې امت را روان ده چې د هغه یو نبی ده، د الله اخرنی نبی ده، د هغه نبی صلی الله علیه وسلم امت ده چې 2 رکعات لمونځ وکړي د دې به دومره اجر او فضیلت وي چې د تا په امت کې یو چا 400 کاله عبادت کړی وي دومره اجر او ثواب بیني وي لکه هغه د 2 رکعات لمونځ اجر او ثواب سي. الله اکبر. موسی علیه السلام ورته ویل سي دعا یې وکړه یا رب العالمین ما د دې نبی له امتنا حساب کړه. الله اکبر. الله جل وعلا ورته ویل سي نه امکان نه لري. دا خبره عیسی علیه السلام چې کله راغله عیسی علیه السلام ته داسې اخرنی پیغمبر برازي او بیا د اخرنی پیغمبر او د امت صفت جبريل علیه السلام عیسی علیه السلام ته وکړل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د محمد صلی الله علیه وسلم داسې امت ته داسې بهترین امت ته امر بالمعروف بکی نهي عن المنکر بکی. عیسی علیه السلام دعا وکړه یا رب العالمین ما د دې نبی له امتنا حساب کړه. الله جل وعلا دعا قبول کړه. الله اکبر. الله کله چې دعا قبول کړه په اخیری وخت کې سیدای راسي دی بخپل پیغمبر وي لدنه مرتبه د نبوت نه اخیستل کېږي. د په سیرت کې د قیامت په لوی نخ کې به ان شاء الله په تفصیل سره خبره درته وکړم. لدنه نبوت او رسالت نه اخیستل کېږي بلکې دی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شریعت فیصله کوي. کله چې عیسی علیه السلام راغله بیا د يهودو سره څه عمل کوي، يهود به څنګه وزني اره ډبره به چیغي وږي مسلمان ته سره سره ما تر شا يهود پټه موي وزنه. دا به د عیسی علیه السلام په واقعه کې نو دجال مختصر دجال د آدم علیه السلام په اولاده کې یو انسان ده. دجال عادي انسان ده، لوی جسم الله ور کړی ده، لوی قدرات الله ور کړی دي. نو دی به لوی ساحر او جادوګر دجال دروغجن انسان وي. څلوي خرج کې به ټوله دنیا راغواړي. دی سله چا سره مخامخ کیږي یو څو لوی نخي به زدر توخیم چې دی خپل پیروانو ته بس کوي. دی به اول کار دا وکړي خلکو ته به وایي چې کوم یو څوک درته یو څوک می مړ کړل بیرته می راځوندای کړل بیا به کومه ایمان راوړي هغه به ورته وایي چې هو. نو دی به یو انسان په منځ داسې په توره ووهي 2 ځایه به کړي او بیرته به ورته وایي چې راځوندای سه هغه به د الله په حکم راځوندای سه. هغه ته به ورته وایي زه د عرب یم، دی هغه کس مسلمان به ورته وایي چې نه ته دجال یې ملعونه. نو بیا به وزن نه به سي وزلای بیا به دی چې د ارزای ته زیدای به خلکو ته وایي چې تاسې پلرونه درته راځوندي کړم په ما به ایمان راوړي کبیرانه وړي. نو بیا به خلکو ته له قبرونو دغه پلرونه راځوندي کې د شیطان په شکل شیطان به لغه قبر راوځي خو دغه د پلار په شکل نو هغه به ایمان ور باندې راوړي. خلکو ته به وایي چې زه به وبو در کړم او باغونه به در کړم میوه به در کړم سر زر به در کړم په ما ایمان راوړي. څوک چې ایمان ور باندې نه راوړي به قحطي راولي وبو به وروچ کړي بارانونه به ور باندې ودري حاصلات له فقر سره به مخ کی او څوک چې ایمان ور باندې راوړي غته به ارث ور کوي. پیغمبر علیه الصلاه والسلام د په یو لاس کې به جنت وي په بل کې به دوزخ وي. یعنی د دې کوم جنت ته په حقیقت کې دوزخ د جهنم ده او په کوم کې چې دوزخ د حقیقت کې جنت ده. یا لکه په بل ځای کې سرازي په یو لاس کې به ور وي په بل لاس کې به وبوي د سی وغیره بعض شیان په احادیث او روایتو کې راځي. لوی کارونه بکوي لوی سحرونه او جادو بکوي د مسلمانانو په مخ کې. سلوی عظیمه پیتنه ده
نو دی به څلوېښت ورځې ژوند کوي، څلوېښت ورځې ژوند کوي، ټوله دنیا به راغواړي، له ټوله دنیا سې راوغوښتله مکې او مدینې ته به راسي، د غینځه کې به ملایکې پسې واخلي، شام ته د مهدي علیه السلام مقابلې ته به لاړ شي، هلته چې د مهدي علیه السلام مقابله کوي، مهدي علیه السلام به د دې دپاره تیاري کوي، نو عیسی علیه السلام به راښکته شي، نو عیسی علیه السلام به مردار کړي او له منځه به یې یوسي.